الله الرحمن الرحیم شروع کوم د الله دستر نوم نه چې ډیر بخون کې مهربانه دی. عزتمن دوستا سو په درون خدمت کې نن د رحیم آباد په تاڼه کې ولاړم. یو داسې واقعه مخې ته راغلې ده عزتمن دو چې د یو مور د غېږ نه بچی جدا کول، د یو پلار د غېږ نه بچی جدا کول، دغه به څومره درد دی. سوات کې ټیک تا جی چې په پولیسو کې باخله کی، خو زمونږ د سوات کم پولیس دی جی مونږ د هغې عظمت ته سلام کوو چې نن داسې یو کاروایی هغوی کړې ده چې دا ماشوم تاسو زمونږ سره په دې خوا کې اینی جی. د دې ماشوم پلار چې دی جی هغه په سعودي عرب کې دی، او دا د دې ماشوم تره ناست دی. دا ماشوم جی هغې تختولی و، هغه نن د رحیم آباد تاڼه چې کومه ده په هغې کې د هغې په تعاون سره د هغې په مدد سره نن دا ماشوم هغې نه بازیاب کو. راځئ زمونږ سره زمونږ د رحیم آباد د تاڼې سیچو ایاز خان چې دی مونږ ته د مینې نه غټ خان وایو، هغه زمونږ سره ناست دی. راځئ چې هغې نه په دې حوالې سره معلومات وکړو چې ماشوم برآمد کوم ځای شو، بولی څنګه وو، په کوم سازش باندې تللی وو. راځئ مونږ د هغه نه په دې کې یو څو پوښتنې کوو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر جی. ماشوم تاسو څنګه د هغې نه را خلاص کړلو او دوی بولی څنګه وو جی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا محمد جاوید ولدی عبدالکریم دا مودعی دی جی. تاریک آباد گوگدرې دی جی. د نن ما تر فوټو کو چې را د گوگدرې باشندې ما جی. زما وراره دی چې داغه دغه نوم دی محمد فیاض نومې دی، 15 کاله عمر یې دی جی. چې هغه پرون مراد خان ولدی عبدالرحیم گوگدره، فواد خان ولدی اورنګزیب میاګانو چم گوگدره او حال اوډیګرام جی. هغو 10 بجې پرون د کور د مخې نه کوڅې نه بولی دی جی. او تر اوسه پورې واپس یې نه کو، او دی وایي چې ما ته په دې باندې پته ولګې چې دی کور نه وتی واپس را نغی. نو زما شک شو چې ماشوم ولې را نغی. نو ما ته وایي هلته نور وړو وایي چې یاره دا 2 کسان دی کوڅې ته راغلي وو او دا ماشوم یې بولی دی. نو کله چې ما د دې دغه سره په ټلیفون رابطه وکړه د فوا مراد سره، نو دا مراد چې دی دا رشته دار دی او په دې مراد د غالیګي نه واده کړی دی جی. او دغه کومه د دې مراد د ښځه چې ده نه دا هم د دوی رشته زنانو سره لري رشتې دي جی. نو هغه د هغه خپل کور نه د مراد د ښځه د دنه خپه شوله د پلار کره ناسته جی. نو ده ته واپسې کې وایي چې یاره دا ماشوم به الله زه تا ته واپس کومه چې جی. کله زما ښځه ما ته حواله کړي جی. او ورسره 20,000 روپۍ به ده ته وایي چې ته به ما ته حواله کړي، نو الله به ستا ماشوم واپس کومه، کنه دا زه پنجاب ته بیایم جی. د خپل دوړ دوب شروع کو د رشتہ دارانو سره چې په څه طریقه د دې دوانو نه زما د ماشوم په روغ سلامت باندې واپس کی ماته، او منقصان ورته ونه رسی په ټیمی ریپورت زګه ونه کو چې را د مسله افهام او تفهیم باندې ختم شي. خو هغه هیڅ قسم تر اوسه بیا د رپورټ پورې ورته څه ریلیف دته ورنه کو. کله چې د موږ ته ریپورټ کو نو په هغې باندې چونکې د هغو دواړو ملزمانو موبایل کولاو وې، ما فوراً خپل ډی سپی صاحب ته حبیب الله خان ته، ډی سپی سیټي ایس پی خان خیل صاحب ته، او انچارج ډی ایس بی جانزیب خان ته، د هغو دریواڼو په نوټس کې مې راوستو، هغو د ډی پی او صاحب په نوټس کې راوستو، ما مقدمه رجسټر کړه، ډی ایس پی صاحب په موقع باندې راورسېدو، او هغه د افسرانو په هدایاتو باندې یو ټیم تشکیل کو چې په هغې کې علی باچا زمونږ اوړه بل آی د رحیم آباد تاڼې، او مونږ نفری لوکیشن ډی سپی سے په جدید طریقه باندې د دې ملزمانو د موبایل لوکیشن معلوم کو. نو چې لوکیشن بره ټریس کو غر راتو چې هغه د کوکدرې ډېر لري غر دی، او هلته کې اس آبادی آبادی نشته. نو د هغې نه ډی سپی صاحب چې نفری تقسیم کړه، د هغه په نگرانۍ کې د انچارج ډی ایس بی جانزیب خان په نگرانۍ کې، د خانخیل صاحب زمونږ اډیشنل ایس پی صاحب په هدایاتو باندې، د ډی پی او صاحب په هدایاتو باندې مونږ عمل وکړو، او هغې کې مونږ چې کله اکشن واغسو نه 3-4 طرفه مونږ نفری تقسیم کړه، نو بره یو غر دی په هغې غر کې چې دی نو دا ملزمان ناسو ورسره دا ماشوم مو چې دی یو ملزم له موږ دا چړم برآمد کړی د مراد خان نه، دا چړه د مراد سره وا چې دا ته موږ برآمد کړ، دا ماشوم سلامت روغ سلامت چې دی نه دا لاغونه موږ برآمد کو، ملزمان یو گرفتار کړو، حوالات کې بندي تاسو به پخپل وسوې نه. نو الحمدلله چې په لږ سات کې منګه کاروایو کلا ماشوم برآمد شو جی. ډیره مننه جی. یو جار مننه عزتمن تاسو د شو سیب خبرو اوریدي. راځي دا ماشوم کوم لوایخین چې دی دا غوی تر دا غی سره نسته
چې هغه سوي. السلام علیکم رورا. وعلیکم السلام رورا. پورا په جنګلو ز محمد جاوید زمانوم دی ګوګدرې اوسیدونکو یم. جی او پرون زدغه شاندې کارخانه کې ما چې ما د کورن اطلاعاله چې لکه د ماشوم نشته. جی لس بجونه نشته. جی نو بیا ما تاسو پښتنه وکړه زده کارخانه نه رالم نو وړو راته وی چې دغه د پکوسه کې مراد ولدیت عبدالرحیم او دا بل یو مرګری دی دا زیړ فواد ورته وی هغه سره وو او تدی سره تللی دی. نو ما چې کله مراد ته ټلیفون وکړو نو مراد راته وی چې ته دا ریمانډ راته وکړو چې ته به زما ښځه راولې. هغه ښځه خفه شوې ده زمونږ تورنداری خور مې ده. جی هغه په دې غالیګي کې ده خفه شوې ده تللی ده ته به هغه راولې او 20,000 روپۍ به ماته راکوې نو زه به تاته بیا د جنې په والو کوم. نو پرون مونږ رپورټ ځکه ونه کړو مونږ وی کچری دا مسله په دې طریقه باندې حل شي داسې نه دی ماشوم ته چېرته څه نقصان ونه رسوي. جی خو چې پرون نه پرایسته ونه شو نو نن بیا دا رحیم آباد تانې ایس چو صاحب دی ما په ګوګدره کې ولیدو چېرته په کش باندې به روان وو نو دته ما دغه وکړو نو دا د هغې نه پس دغه شروع کړو. مور یې د مور داسې بد حالو تنیا او دغه شان دې غالیګي کې چې خپلوان دي د هغه هم ډېر زیات لکه ټول خفه وو بد حالات وو. څنګه تیز وه پیاز تا ته سوي جوه خبر ورته وکړه ټوله وکړه چر دې بولوي چر نه تا ته سوي چرته ځو میواخلم بیا د تسوي چې چرته دی بوزم عزتمندو تاسو پروګرام وکتل تاسو زمونږ د سچو صاحب خبرې هم واورېدلې د کم چې وراره نن په کامیاب کاروایی کې هغې د هغې د ګریپ نارازاد کړلو د هغې ماشوم خبرې هم تاسو واورېدلې دي. زما په شا چې کم دا ولاړ دي چې دا هغه ملزمان دي چې ورسره د پولیس اهلکار او افسران هم په دې ځای کې موجود دي. عزتمندو زمونږ تر دې دموا الله دې وکړي چې د دغه ماشوم په باره کې یو د خیر لار د دغې راوځي او داسې به ډېرې زیاتې میندې هم جوړېدلې داسې به ډېر زیات پلاران هم زیر شوي چې هغه بلکې په سعودي عرب کې هم دی. نو د هغې د ګریپ نه نن دوی داسې آزاد کړلو مونږه تاسو د تر دې د مو چې تاسو مونږ پروګرام خو نور زمونږه فیصله مخکې په مشرانو باندې ده. عزتمند دا خپل پروګرام نن غاړم بل پروګرام پور خپل کوربا په زلړی پښتون را لې اجازه ترا کوي پوره د خپل ټیم سره د الله په امان په الله مسپارلی.